بسم الله الرحمن الرحیم. د نن لیکچر زموږ سره په ورنیر کیلیپر باندې دی او دې تعریف موږ داسې کولی شو چې it is a device used for the measurement of length, depth, thickness, inner and outer diameter of a substance accurately up to 0.1 millimeter or 0.01 centimeter. دا داسې یو ډیوایس دی چې په دې باندې موږ لینث میجر کولی شو، ډپت لینث لمبایي ته وایي، ډپت ګهرایي ته وایي، تکنس چې کومه دی د یو ابجکټ موټایي پرې موږ میجر کولی شو. دغه شانته د ابجکټ انر او اوټر ډایمیټر پرې موږ میجر کولی شو د څو پورې د 0.1 ملي میټره پورې یا 0.01 سنټي میټره پورې. دا د دې لیست کاونټ دی، دا وروسته ډسکس کیږي. دا ډسکور کولی چا دی نو اټ واز ډسکورډ بای فرنچ میتھمیټیشین پیر ورنیر اینډ 1631. دا یو فرنچ میتھمیټیشین دی چې د هغه نوم دی پیر ورنیر، د په 1631 کې دا ډسکور کړی دی. کنسټرکشن دا جوړ د څه نه دی او د دې پارټس څو دي. نو دا جوړ زموږ سره د سټینلیس سټیل نه دی. سټینلیس سټیل دا زموږ سره انټي کوریسیو مټیریل دی، مطلب دې ته زنګ نه لګیږي او دا په لاندنیو مختلف پارټس باندې ډیوایډ دی، دا مشتمل دی په دې باندې، لکه آوټ سایډ جاز، انسایډ جاز، ډپت راډ، مین سکیل، ورنیر سکیل، تم سکرو او لاک سکرو. دا د پارټس دي. اوس د دې پارټس فنکشن ډسکس کوو چې دی ار یو پارټ سب فنکشن دی. اول دی آوټ سایډ جا. It is used to measure the external diameter of substance. The outside jaw چې کوم په دې ورنیر کلیپر کې په دې کې موږ څه میجر کوو؟ د یو ابجکټ ایکسټرنل ډایمنشن پې موږ میجر کولی شو. او انسایډ جا چې دا موږ د یو ابجکټ انټرنل ډایمیټر پې میجر کولی شو. بل ډپت راډ د څه لپاره استعمالیږي؟ په دې باندې موږ د یو ابجکټ ډپت میجر کولی شو. ګهرایي دا د ورنیر کلیپر پر لاست کې د ډایګرام کې به تاسو ته ښکاري. نو په دې باندې د ابجکټ ګهرایي موږ میجر کولی شو. بل پکې دی مین سکیل. مین سکیل سره دا لارج سکیل دی which run along the body of Vernier caliper which is graduated either in cm and mm or inches. It is stationary. دا په stationary مطلب پر اس حالت کې دی، دا موویبل نه دی. دا به یا مشتمل په سنټي میټرو باندې، ملي میټرو باندې او په انچز باندې به دا ګریجویټډ وي. بل کوم پارټ چې د دې دی هغه ورنیر سکیل دی. نو ورنیر سکیل زموږ سره دا سمالر سکیل دی which is attached to the main scale which move along the main scale as the jaws are open or closed. دا پر ورنیر سکیل باندې په دا ورنیر سکیل پر مین سکیل باندې موو کیږي، مخکې وروسته کیږي. څنګه چې موږ جا کولاو یا بندو نو دغه شانته دا ورنیر سکیل نه په دې باندې موو کیږي. It is usually length of 9 millimeter and divided into 10 equal division. بل دا چې کومه دی زموږ سره په 10 ډیویژنو باندې مشتمل دی. 10 پکې مطلب واړه درجې دي او دغه شانته د یو ډیویژن نه د بل ډیویژن پورې لینز زموږ سره څومره دی؟ دا 9 ملي میټره دی. بل چې کوم پارټ دی هغه دی تم سکرو. نو دا چیرته واقع؟ It is located at the bottom of Vernier scale. دا د ورنیر سکیل لاندې واقع. Its purpose is to provide a grip for the user to open the jaw easily and adjust the position of jaw and the depth rod while maintaining a firm grip on the object. دا د ورنیر سکیل بالکل په باټم کې اټیچ وي او د دې کار دا دی چې کله دا ورنیر سکیل موږ کولاو کړو نو دې باندې موږ دا کوم ورنیر کلیپر دی دا پې مضبوط نیولی شو. ګریپ مطلب پکړنا مضبوطی سي. بل د دې چې کله موږ څه ایډجسټ کوو، لکه فرض که دا جاز چې دی دا مخکې وروسته کوو نو دا دې لپاره استعمالیږي. بل چې دی لاک سکرو. د لاک سکرو څه کار دی؟ دا په د مین سکیل باندې د پاس موجود وي. د دې کار سره it is used to fix the position of jaws once the object is positioned properly so that the reading can be taken without of spoiling the position. دا لاک سکرو موږ سره چې کله یو ابجکټ موږ میجر کوو چې کله دا موږ میجر کړو په ځای باندې ودرو نو بیا پې دا لاک تاو کړو. د دې کار دا دی چې دا جاز مخکې وروسته کیږي به نه، چې کوم میجرمنټ موږ کوو یا کوم ریډینګ اخلو چې دا خرابیږي نه.